شعر د تاثیر اورور چې دا مسلمان پښتون بسوک پویوي دا مسلمان پښتون بسوک پویوي چې د لور حق وي او د خور حق وي دا مسلمان پښتون بسوک پویوي چې د لور حق وي او د خور حق وي غزل نه مخکې دوه درې شعرونه دي چرته چې سپین نه حق وي تور حق وي چرته چې سپین نه حق وي تور حق وي او چرته چې سپین نه حق وي تور حق وي نو لنډه دا هلته به زور حق وي چرته چې سپین نه حق وي تور حق وي نو لنډه دا هلته به زور حق وي شعر د تاثیر اورور چې دا مسلمان پښتون بسوک پویوي دا مسلمان پښتون بسوک پویوي چې د لور حق وي او د خور حق وي دا مسلمان پښتون بسوک پویوي چې د لور حق وي او د خور حق وي او بل شعر د مگر خیر جی جناب خاموشي بالکل عبادت ته منم خاموشی بالکل عبادت ته منم زنه خبرو باندې شور حق وي خاموشی بالکل عبادت ته منم زنه خبرو باندې شور حق وي په دغه ردیف باندې ارشاد غزل دا ارشاد تاسو اصرار دا دا د آب او دا د اور روغه دی وشي دا د آب او دا د اور روغه دی وشي د خیبر او د لاهور روغه دی وشي ډیر ښه غزل ده دا وطن دی داسې نوې شي په برخو دا وطن دی داسې نوې شي په برخو دا د سپین او دا د تور روغه دی وشي ډیر وطن مور دا که بچیان ترې نه باغیان وطن مور دا که بچیان ورنه باغیان دي د زمنو او د مور روغه دی وشي ډیر زبردست شعر ده وطن مور دا که زمنو ورنه باغیان دي د زمنو او د مور روغه دی وشي ډیر نور دې نه کېږي لونه د سرونو نور دې نه کېږي لونه د سرونو او د لور روغه دی وشي نور دې نه کېږي لونه د سرونو او د لور روغه دی وشي مقتدا چې فاروق جانا جنازو ته پیدا نه یو فاروق جانا جنازو ته پیدا نه یو فاروق جانا په هر طور روغه دی وشي ړومبی غزل دی چې هغې نه خیر د سو انتخاب شي نه ته وایه که وخت ډېر کم نه بچي غنه اوري دې کې انتخاب دا چلو شعرونه دي څو دي بیا صحیح ده که نه په غنو اوړي په ازغو ورځي په ما نه راځي غنو اوړي په ازغو ورځي په ما نه راځي جانان پر ځان وړي په اوبو ورځي په ما نه راځي زه یې که هر وخت هر قدم ته لکه لار غوړېږم په ګډو وډو دي په غرو ورځي په ما نه راځي تفسیر دا کما وبکړې او دا ټول جهان لمبې کړې ورته زما یقین دی په لمبو ورځي په ما نه راځي فاروقه څوک چې وجود په مځکه نشي زغمای فاروقه څوک چې وجود په مځکه نشي زغمای ته ورته ګوره په هغو ورځي په ما نه راځي ډېره مننه ډېره مننه ډېر شکریه